يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله خاتم الملكين سليمان استعلم جمله عالم سوره سليمان استعلم توانگرین با مال است نزد اهل کمال که مال طالب علم است بعد از اعمال عید و عید و عید مجتمع و وجه الحبیب و یوم الجمعه من یو شعر شعر ویلی کان یو تسانی قاصد زرجو لماوی ونم تو خوش علی و رای شعر يوم اجتماع بلبكي نفاجات الزبلة دا سرباندي افتاي وكرا منتدى وخشالي ديرا لو يحكار زكا دا دا مفتي سيب رحمة الله عليه دا غيدة بلغا رحمة الله عليه نفاجات دا طول حياته دا طول متعلقين او خلفاء حياة داده دي معنى خشالي دي نديات خشالي نشتدرونه او الله تعالى اغا دال مفتي سب کرامات دي برکات دي الله دي پر غيبان قائم دائم ساتي تاكي دي پرون علماء تاستا فحر فعلو بان تقريرو تو فرونو نور دنیا ختم دخا فدي ذاكران و عبالا زخفلا داو سرال مجددين بهترين مجدد ماني لده كل علماء دي شيوخ دي بكي خلفاء دي بكي موردان دي بكي كم عوام دي هم مخلصان دي في إخلاص راغلي دعاء پنیت باندي دي ملاقات پنیت باندي اللہ دي استاس وزمن دي راتل قبول کی ما كي در عبید علم يوم منبع و مرکز دي اسننا اغا سفنگیری و فاتشوی دي کم دلتا فاتشو زمن والدين زمن ترونا نور لا طول علماء دلتا فاتشو دي مفتیس والد محترم صاحب بیا مفتی سے اللہ تعالیٰ لئے مقام ورد اس وجہ سے اللہ تعالیٰ دا طول برکات دے وکان ابوہما صالحا قرآن شریف کی راضی دا داغی اگر برکات تیرا روان دی خلائے پاکتے قائم دائم اساتی وزخ بھی خوشحالا قدی وقتی چما رضی دا سر بندی دے ہوئی نظر بھی خوشحالا شم پاہنے پاہنے ذکر یہ خوشحالا شم علم رو دا سے شیئر ہے کہنا چی بادشاہی با در نپاتی شی کورنری با پاتی شی علم بتا سر روانی او علم دا جوندولا مولا خودولا سرولا سفر کی حدور کی لوی و ورولا طولولا رسول پاک تا اللہ تعالیٰ سوئی داورت نمی جتا مانا سوال نسوکا دا عمر امت رانا وغارا دولت رانا وغارا داورت نوئی طول قرآن و رسول ورطا قل رب زدني علما يا رب زياتي ما لا علم علم لو شيرون تشال الله تعالى علم ولك ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا أغطى الله خير كثير ورك من يرد الله به خيرا يفقه في الدين فقعد في الدين ولا وركي الله تعالى تخصص لغين ذبت علم ولك تخصص ولك فقعد في الدين مراغي رونو وي خاتم ملكي سليمان علم جمل عالم سوره جان علم دا طول باشي دي وي دا هو غوتا كي شنو دا دنيا جوا غمي دا غوتي دا سليمان عليه السلام هو علم وعلم دا داود عليه السلام نور لغامون بنا بر اختلاف دا نور نور تاسو لدريوي يا ولا نور
اديو له داوود داوود عليه السلام نم طول لوردي د سليمان عليه السلام نم طول لوردي د داوود عليه السلام نم لرامونو نو دا غنور نو نه ولي نراضي اي تي علم نو او دا سليمان عليه السلام تي علم نو دا غنور طول لوردي پیغمبر ولا الله ورکا با شعير ولا ورکا الله تعالى بمنغا تاسو د دې علماء تابع وساتي او الله تعالی دې موږ استقامت نصیب کړي شکر وادي چې هم یې ستراشي دا هم یې زینو دن قاصی پات شي ودی دا خانه قاونه مدارې دا اوس نه خوش قسمت خلک ورته راځي اروس به دوا نو اوس ډیر خلک دی لا ډیر دی به اروس به صرف کفر او اسلام وجعلنا بعضكم لبعض الفتنه درون بعض د بعض د پاره ابتلاء امتحان دا تفاوت ادنا قاتی الله تعالی خدای دې موږ تاسو په مؤمنانو کې شمار کړی او الله دې موږ کله مؤمنان پاتې دا الله تعالی دې موږ اساس خیر نصیب کړي امر ګورو دا یو حدیث کې راځي ابن آدم اے زید آدم تفرع لعبادتی فارغ شه ما عبادت ته ذکر افکار کوا املا صدرک غنا ستاسی نه بده غنا نه دکتم واسد فقرک احتیاج بده بنتم والا کدا کار دی اونکو املا صدرک شغلا سالات بده کارونه نه دکی روزگار بانی ولم اسد فقرک سا احتیاج بده بنتم خدای دې مونږه تاسو له ذکر عبادت دی کې دی الله تعالی مونږه تاسو له دی الله وخت راکړه او الله دې دې ټول راتل قبول کړي نن مو په دې روح او تمره خوشاله دا ټول ته دعا کوي الله دا غي پیغام دی الله تعالی دې همیشه جاری ساتي تاسو مونږ له الله استقامت راکړي دا سمر علما چې راغلي بالمانو مونږ له دې ته د کومې نار کړي او دا خو زمونږ ټول ما یو څوک په دې لار ما دا روبه خلک دی خوش قسمت دی خدای مېلمنو خدمتو کی نو دا مې د پاره خوش قسمت دی او په حدیث عمل را اکرم دې عزت کې وې د مېلما نو ما ټول کړي عزت کې د مېلمنو خدای دې دا کړي علاقه ټول آباد ساتي خدای دې ستاسو او زمونږ د راتل قبول کړي الله دې مونږ تاسو نه رضا شي الله تعالی دې دا نو خواجات ارزوی اللہ لی دے دے علم یو نوی منبع و مرکز دے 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 علم خور کی اللہ لی دے علم غرور ہوں کر دے اللہ لی دے آغا اصلاف و برکات منگا تاسو دے استقامت را کی او اللہ لی اخیر زمانہ دا منگا تاسو مونتا تی پہ او خطرے کی پراتی ہو ہر وقت پہ خطرے کی پراتی ہو ان قلوب بنی آدم بین اسبعین الرحمن یقلبها کیف یشا ہر یہ جسم گر راو چی یا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك على دينك وبدي ذكر اوسكار ما بچوي بدا ذكر اسنا كار ني تباكي و يقين ساتا او الله من توي واتبع سبيل من اناب الي لا تابين جل الله لا بك اناب الي جما تل قربت الى كي جي الله تقربت الى كي داغي تابداري کو نور هو دي دنيا تقربت الى كي يا بدي بل بل قربت الى كي یا به دنیا چل در تخی نه وقت تبیع سبیل من انابا ایلیا اللہ وی جماعت دی قربت ذکر در تخی وایا لا الہ وایا اللہ وایا اتباد وایا خدای دی موٹو لنے توفیق را کی او اللہ دی زمان اصلاف را راتل قبول و منبور کی ای زمان اختتارت اے پسر زی سبب تقریر کردن مختصر پکارن دی مخالف غار تقریر موافق د حال دا یو کلام دا استان چی چی په دری کی مینا نیوی مین بنیشی دا مولا پا تقریرونو و آخر دعوانا ان الحمدللہ